ټول ملګرو ته دا نصیحت ته د درس په اخره کې چې دې کې شک نشتی چې د درس ته کېناسته دا غټ زور غواړي او طاقت غواړي. خدا اسانی دا غ چا د پاره چې الله ورته اسانی کې د دې علم غ خون وسکي چې خون وسکي نه دی بیا وی تړه منه که خدای بیا مرزي درس نه او دا جنت دي سي پاسان هم نه ميلوي. زکه د عبدالرحمن بابا چې داخله کوت رحمان بابا وي او دا غلط تر رحمان غته وي داغه اشعار دي کوم چې داغه دیوان دي چې اشعار به داغه دي کله شي نه جمع شي دي باغي کې هغه وي د خپل اشعار وی کپ عمر مړی دل غواړي دانشتی کپ عمر مړی د غواړي نو دا نشتی یا د مرګ خلاصې دل غواړي نو دا نشتی. ډیر ناشنا خبر په عمر مړی دل غواړي دا نشتی ها یا د مرګ خلاصې دل غواړي دا نشتی. بیا وی وی او د وربشو نه غنم نه پیدا کیږي وی د وربشو نه غنم نه پیدا کیږي چې ازغی کری او ګل غواړي دا نشتی چې ازغی کری او غواړي سر ګل وی دا نشتی. بیا وی او د پولی سیرات په نری لار دی مزل دی انسان وی د پولی سیرات په نری لار دی مزل دی په هوا کې تیرېدل غواړي دا نشتی په هوا کې تیرېدل غواړي دا نشتی. دې لپاره مې دا شعر درته تاسو وی وی نو رب رحیم دے خو زمن عمل بگوری نو رب رحیم دے خو زمن گا عمل بگوری که پس سوال جنت تتلل غواړي نه دانشتی نغیر پر محنت و کوشش بکر بیام زمن دا محنتون دا قابل نری خو صرف دوم رده چی دا یو سبب جور شی او اللہ دا غیر دا سبب منگ را حمد دا خپل محنت او دا خپل کوشش دا دقش هم برقرار ساتی او کم ملگری چی منگ سرا دوری دا ولی نا ناس تی او لگیا دی اوی تا منگ دوی چی گره عمل دی پا منز کی بن نشی یا کم زوری نش سور خوگی مسئلی دی او نبکی زور کولشتی او نبکی سا سامانو چی تولی او نبکی نور سدی نو کوشش کوی اللہ سبحانه وتعالی زمونگ ندا کوششو نا قبول کی الله سبحانه وتعالى يمجل توفيق راك القرآن وحديثه يزدكوله. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.